چې ته وګوره چې درد لدی درمان دی او کنه دی ته وګوره چې درد لدی درمان دی او کنه دی چې شعر مې د مینې ترجمان دی او کنه دی او دا داسې چې لټول جهان ځان ته ځان تکیږي دا داسې چې لټول جهان ځان ته ځان تکیږي لاله مې په غلطه لار روان دی او کنه دی چې ما او تا تخای د سنگر فضیلتونه چې ما او تا تخای د سنگر فضیلتونه نو خپل د سنگر په لور روان دی او کنه دی زه خوب په تخیل کې په سنگل د چا کوما زه خوب په تخیل کې په سنگل د چا کوما ته وګوره خطره کې می ایمان دی او کنه دی او سحر پکې قتلیږو او ماښام پکې قتلیږو وام کیف سم یو خار نه پرسان دی او کنه دی مطلب ته وګوره چې درد لدی درمان دی او کنه دی چې شعر مې د مینې ترجمان دی او کنه دی چې درد مې درمان دی او کنه دی او چې شعر مې د مینې ترجمان دی او کنه دی ملګري په نمبر خبر وکړي په مطلب باندې چې لږ نه موږ د تنقیدي مجلس چې کوم لږ دغه دی نو یو خدا د چلومبې شاعر خپل کلام واوري د هغې نه پس بیا کاپی تقسیم شي یو خو آینده لپاره به مونږ په دې باندې لوګو نه دې دغه کوو د هغې نه مخکې د غزل لیک آوټ کول نه پکار یو خبره بل هغه مطلب وي نو اوس په مطلب باندې دا ضروري چې مونږ لکه اوس وایو چې په نمبر خبره نشته که کوم ملګری پسې ویل غواړي نو هغه دې کوي که کوم ملګری ویل نه غواړي څه خبره کول نه غواړي نو ضروري نه ده یو مهرباني بلو کوي دا موبایل خفي کوي او دا موبایل او دا دغه چې کوم دی نو دا یا ګوزنی کوي یا خفي کوي نو بس په مطلب که څوک څه خبره کوي نو بس نه زه خو صدر دی نه تاسو چې خبره کوئ ما صدر دی که نه وګورئ که چاته به نه وګورئ پکار دي چې صدر پیسې د وروسته خبرو مطلب بره دغه شی ده نو یو پله اشاره ده او د لاندې بیا بل دغه ته اشاره یو بل سره د جوړه نه خوري نو داسې یا ځان ته پکار نه فریګل صاحب چې خبره وکړه تاسو دغه خبره پوره لکه تاسو مطلب دا دی چې د شعر دواړو مصري خپلو کې جوړه تړون نشته او ځکه چې هغه بره یو ده نو یو لاندې خبره درد او درمان او بیا دلته کې د مینې ترجمان نو لکه مطلب د مینې ترجمان جدا یو اړخ لري او درد او درمان جدا او دویمه خبر ده چې په دې دویمه مصرع کې چې کوم دی نو دا ګورئ زه خو په تکنیکي لحاظ سره به کېدای شي دومره پوهېږم نه پرې خو لکه هغه سکته غوندې را پکې که نه چې هغه رواني پکې نشته سکته پکې دا دی چې که ته شاعر وې شعر نو دوه دغه لګي سیلابونه دي که ته شعر وې یو سیلاب دی نو بیا پکې یو کمې راځي خو ته به شعر وې نو هله هغې به دا پوره کېږي شعر وایي خلک که نه او بحرون شعر زمونږ یو دوه لفظونه دي که نه شعر او شعر یو خبره کوئ نو دا چې تاسو دغه خبره به پوره په ریکارډ راځي بل ملګري بیا د هغې خاص سټارټینګ سره بیا دغه 15 سیلابونه د اروپا دغې دي خو لکه د دویمه کې چې ته شعر وایې ساده که نه چې شعر مې د مینې ترجمان دی بیا پکې 15 نه بیا 14 بیا به پوره شعر وایي چې شعر مې د مینې ترجمان دوه سیلابونه د شعر فیصل او روخان صاحب یا ته مشال صاحب د موږ داسې ملګري به تنقید کوي او موږ به یې اورو چې تنقید څنګه یي او سړی د کوم اړخ باندې تنقید کوي او د دې مطلب دا دی هغه ټول طریقهکار په ړومبی پېره باندې د دې نه باوجود لکه د مطلع کوم شعرونه چې دي نو زه چې ورته ګورم نو ته وګوره چې درد له دې درمان دی او که نه دی چې شعر مې د مینې ترجمان دی او که نه دی په مطلب کې شاعر بل ته مخاطب دی ته وګوره چې درد له دې درمان دی او که نه خو
خو په دویم شعر کې بیا شاعر ځان ته مخاطب دی چې شعر مې د مینې ترجمان دی او کنه دی په دې ځای کې لږ مبهم غونته کې دا وایم چې د بعض وخت درد چې دی دا په مینه هم ټکورېږي چې یو سړي ته به تسلي ورکړي ستا په خبرو کې تېروالی او غوسه نه وي د هغه درد ته په قرارۍ میلاوېږي نو دې سړي ته دی وایي چې ته زما دا شعر چې ته وګوره چې دی ستا درد له ټکور کوي او که نه نو که دی ستا د درد ټکور کوي نو بیا زما دا شعر د مینې ترجماني کولی شي دا د مینې ترجمان دی او که نه کوي دا نفرت خوري نو د دواړو مصرو په خپلو کې تړون شته زه خبره غواړم دی مصرو تړون په دې وجه هم د دواړو یو بل سره برابر دی چې دی ویلي دي چې ته وګوره چې درد له دې درمان دی او که نه دی دا بره مصره کې چې دی راغلی دی نو دا د دغې لاندنۍ مصرې دپاره راغلی دی لاندې د مصرې دپاره راغلی دی ته وګوره چې درد له دې درمان دی او که نه دغه شی ستا د درد دپاره درمان دی او که نه بیا یې لاندې زیاده کړل چې کوم شی زیاده چې زما شعر ستا د مینې ترجمان دی او که نه دی دواړه تفریح وکړي اوس که فیصل پسې وایي زه به دا ووایم که نه یو څیز دا دی چې د ذوالفقار کیف د مجموعي شاعرۍ په حوالې سره نه هغې دې دا چې کوم لیک کوو که نه د دې شاته چې کوم دی یو بیکګراونډ یو شالید نو د هغې تناظر کې زه دا ووایم چې لکه د نن نه 10 کاله مخکې چې د کومه شاعري وه او کم دغه او نن چې موږ د غزل ګورو نو دې کې یو خدا دی چې د معیار په حوالې سره ډېر لوی فرق راغلی دی بل دا دی چې دې غزل له چې موږ ګورو نو داسې ده دی چې څنګه خبره وکړه چې دې کې ربط شته دواړو مصرو کې بې ربطه نه ده خو دې زما په خیال دی چې سویل غواړي نو هغه لاندې چې کوم دې شعرونو کې تاسو دا وګورئ نو دې کې تقریبا خبره چې کوم دی په دې دریو شعرونو کې که دا دویم شعر کې مونږ لرې کړو نو خبره شوې ده د عصري حالاتو شوې ده د قلبي دغه خبره نه شوې زه داسې ګمان کوم چې دې کې تاسو دا وګورئ چې د شعر مې د مینې ترجمان دی او که نه دی نو مینه دلته چې کوم دی نو دا هم قلبي واردات نه دی دا مینه دی کې دې ځای کې داسې اخیستې شوې ده لکه میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے محبت فاتح عالم والا خبره ده نو دې کې دا خبره چې کوم دی په عصري زماني او اجتماعي توګه دا خبره شوې ده نو زما په خیال هسې زه یو بل څیز دا دی چې لکه داسې چې دا کله مونږ دغه لیکو که نه دا غزل نو زما په خیال خو د غزل مطلب دا دی چې دا د کافي کویې چړي کول د کافي کویې چړي کول او د هغې نه دا د غزل بنیاد دا دی نو دې کې که دا مونږ وګورو شاته د لاندې شعرونو ته مو ګورو زه خپل ځانې باندې یو بل څیز ډېر وضاحت سره وم زه یو څیز ډېر وضاحت سره وم په کتابونو کې به بلا خبرې لیکلي خلک به بلا خبرې لري خو زما خپلې خبرې هم څه شته زه غزل بالکل منم چې دې کې هر شعر اکایي خو زه دا هم منم چې یو غزل چې کوم دی د دې هر شعر کا اکایي همي خو دا غزل د یو مجموعي نفسیات نه چې کوم پیدا شوي نو د هغې نفسیاتو ته که مونږ وګورو دې کې دننه خپل بې ربطۍ کې یو ربط پروت وي دا اکایي شعرونه چې کومي په دې اکایي شعرونو کې مشره زه بیا به زه کټ شم بیا زه خبره نه شم کولی بیا ما نه هېرې شي خبره به را نه هېرې شي نو په دې بې ربطي کې چې کوم دی د دې خپل یو ربط پروت ده خو داسې ده که تاسو دا چې کوم څیزونو نظمونو له مونږه پابند نظمونه وایو نو که مونږ د رب په حوالې سره هغه ګورو د هغې بندونو کې بیا خپله کې داسې متواتر او په یو نیب باندې ربط نی خو هغې کې مونږ ځینې لفظیات او ځینې څیزونه داسې ګورو چې مونږ هغې له بره چې کوم موضوع ورکړی شوي هغې سره مونږ ربط راولو لکه که نه زه دا خبره کوم زما د خبرې مقصد دا دی زه دا ومه چې دا مطلب که داسې شي چې ته وګوره تصویر د دې زمان دی او که نه دی دا شعر مې د اثر ترجمان دی او که نه دی نو دا لاندې چې کوم بیا دا 3 شعرونه دي دې سره به هم د دې هغه دغه راشي که نه نو زما په خیال خو دا داسې زما چې کوم سوچ تنظیم چې دا داسې شي یو خو دا دی چې دا مطلب چې کوم دی نو لاندې شعرونو سره کم از کم د 3 شعرونو سره به زیاته مربوطه شي او هغه دغه چې په غزل باندې کم دغه کېږي دې کې تضاد او یو شی بل شی که نه نو هغه دغه به هم کم شي تاثر به هم کم شي نو مخکې په دې باندې ملګري خبره کوي اوس تاسو وایي مشه تاسو په ټول غزل باندې را
ما عرض دا کولو چې لکه په یو شعر باندې یو دغه باندې خبره یې چې د هغې نه مخکې مجموعي خبره ونه شي اوس دوی کومه تا خو ډېرې تفصیلي خبرې وکړو په ګوته کړې صدر صاحب دې پرې خبره وکړي هغې نه وروسته به مخکې بل شعر به کوي نو زه خو دا وایم چې د مطلب کې لکه فجیګل صاحب چې کوم اعتراض وکړو نو هغه ډېر داسې څه دغه نه دی چې لکه چې دې کې ربط هم شته د دواړو مصرو کې مضمون په لحاظ باندې او چې دا شاعري چې کومه ده نو دا اصل د مینې او د دغه یو ترجماني هم کوي او ذاکر چې کوم خبرو که د درد دا دې چاته چې مخاطب د دې کې دا لفظ دی راغلی او که هغه چې لکه تا چې څنګه خبر وکړو نو هغه خو داسې مې چې شعر مې د دې وخت ترجمان دی او که نه دی که نه نو هغه سم کېدی شي خو زما په خیال چې دې نه هغه ښکاره اصل شی دا دی چې د دغه ابلاغ پکې شته چې د شاعر ویل څه غواړي که نه نو مطلب دا دی چې درد هم دی خو د مینې ترجماني هم چې کومه ده نو دا هم ضروري ده او دا درد چې کوم دی نو دا نورم کېدی شي د سماج د نورم هغه د وجې نه هم را پیدا کېدی شي خو عموما د شاعرۍ دغه چې کوم وي نو هغه د مینې او د قلبي وارداتو یا د نورو دغه په حواله باندې نو زما په خیال خو زه وایم چې لکه مطلب ښه مطلب ده او چونکې یو سوالیه د سوال ځکه چې دا به ټول اوس د دغې مطلې د وجې نه غزل به ټول چې کوم دی نو د سوالیه دغه کې راځي نو ښه دی او باقي دا ده چې نور مزید په دې باندې که بیا موږ خو شاعر ته صرف دا یو تجویز ورکولی شو چې که په دې مطلب باندې دی نورم دغه وکړي نو شاید چې د دې نه نورم دی کې د لفظیاتو حوالې سره او د تړون حوالې سره یو ښه مطلب ترې نه را جوړ شي شعر بل وایي ته ځان ته کېږي دا داسې چې له ټول جهانه ځان ته کېږي لالې مې په غلطه لار روان دی او که نه دی غواړم چې دا داسې چې له ټول جهان نه ځان ته کېږي دا ځان ته تر مانقۍ پورې محدوده خبره ده اصل کې لهجه ځان لا نو که چا یوسفزۍ لهجې ته موږ اړوو نو بیا به دا ځان لا کوو نو بیا به خلک پېژني چې دا ځان له دې څه یاد او ځان ته به هغه تپوس کوي چې دا ځان ته څه ته وایي نو زما په خیال کې ځان له شي بیا به ښایي او باقي خو زمونږ د نااتفاقۍ ته پکې خاص زبردسته اشاره شوې ده او غلطه لار ده ښه شعر دی زه په دا وامه وایي دا داسې چې له ټول جهانه جهان نه پکار دی د جهان نه دی پکار دا تم نوٹ کو کنه کې په تو دا هو دا کو ټیک مارک ته کوه ته پیره پاسه دي یره دې په یو خبره کومه دا دی وی کنه وی دا داسې چې له ټول جهان ځان ته کېږي مطلب او بیا په دې دویمه خبره لالې مې په غلطه لار روان دی او کنه لکه مطلب ټیک تا دا یو سوالیه غزل دغه لري خو دا دې سوال سره چې دا بره د کوم تړون ورکړی دی کنه آیا دې دا ویل غواړي چې یو کس چې کوم لوګون ته کې د دې جهان نه لوګون ته مطلب یو طرف شي آیا هغه په غلطه لار روان لکه در ذهني دغه د مقصد دا دی خبره کې چې لکه چې سړی د جهان نه لوګون ته کې یو سایډ ته کېږي او لوګون ته کې تنهایی کې یا داسې هغه طرف ته ځي نو بیا دې په غلطه لار روان وي خو دې تپوس زموږ نه کوي خو د په خپل ذهن کې لکه دا خبره شته راسي نو زما په نیز باندې خو لکه هغه تپوس بیا زموږ نه بګي کېږي یا د کاري نه بګي کېږي خو زما په خیال باندې که یو انسان چې دی نو له جهانه چې دی نو لږ څه وخت دپاره چې دی نو لږ کناره کشي یا هغه چې دی نو زما په خیال دا خو غلطه لار نه ده دا زما یو خپل دغه دی خو باقي نور چې دی نو دا زه خبره کولی شم یاره دې د خلوت او کوټګۍ ته اشاره کړې ده او هغه خبرې کړې ده هغه ته وایي سیب ته چې لکه ته ځان له کېږي که نه نو د خلکو سره هم ملاوېږه او غمونو له او ښادو له چې خیراتونو راځي نو دې له عمره داسې خبرې کړې دی
زما په خیال یې ښکلې خبره کړې ده فضل صاحب ته او صاحب مانیروال تارکلې وایو مننه کوم په دې کې مشال صاحب خبره وکړه نو که تاسو دغې طرف ته اړ یو چې دا خلوت دا کوټګۍ نو بخښنه غواړم خو په اسلام کې دا هم نشته دا ډیبیټ کنه چې دا پروګرام ډیبیټ ته چې خو دې سره اتفاق نه کوو اتفاقی شو نو دواړو طرفو ته به اشاره ده دواړه کوي ذات زو مسلمان ما چې څومره لکه د اولیاء کرامو نه کړي نه چا کناره کړی ده کنه نه هغه بیا خپل پاک خپل نه د پیغمبر زمانه نه مخکې نه نه هغه نه بعد ما چې کوم یو چیز خدا دې چې ګوره یو چیز خدا دې چې دا ډېر دغه ته مزه کنه د مذهبي دغه ته ځکه چې دا بیا خو په اسلام کې غزل هم نشته کنه سمه خبره ده لکه اسلام کې ډېر څیزونه نشته اسلام کې خو کنه لکه اسلام کې خو مطلب د عام خوړلو طریقه هم نشته چې څنګه به عام خوري یا نه خو بشیر خوړل نه بي سره دا دی غز دغه باندې شعر باندې دا خبره کوله چې یو چیز دا ده کنه چې وړومبه خدا مطلب چې داسې شیدل ته کې دای خبرو کده ما دي سره سره پورې اتفاق ته چې دا داسې چې د لپاره ځای ولیکي چې دا داسې چې د ټول جهان نزان تزان تکیږي بلته د نون دا تکرار به یو صوتی حسن پیدا کی دا داسې چې د ټول جهان نه بل یو څه دره چې د لبنې زمونږه د زنو ادیبانو زو ته نیم خاندا ادیبانو د ډیر زیات زور لري چې هر ځای به لې استعمالې د په زیاده بالکل غلطه خبره ده نو دلته کې زه دا وایم چې دا به داسې خوانو کې چې دا داسې چې د ټول جهان نه ځان ته کېږي دا نون دغه پیدا کی بل د دال دا تکرار التم دال د دوه دال مخکې دي دا دال بم راشي خو د یو بل نه لري دي نو دا بم دا صوتی حسن بل دی سیوا شي بل زدا وما چې دلته کې مرګري خبره وکړه چې دا ځان ته لکه یو د مارکای جبه دا یا ځان لپاره دا زب دي سره اتفاق داسې ډېر نه لرم ځکه د دې وجه دا شاعري چې کوي یا نثر چې لیکي او لیکوال شي نو دې کې دوه سيزونه زیات منعکس کیږي یو د شاعر خپل ذات پکار ده لکه ګوره چې کوم لیکي د موږ چې کوم سیسته ادبي لیکو نو دې ته موږ ځکه ادبي لیکو چې دې کې د لیکوال ذات منعکس شي چې کوم لیک کې د لیکوال ذات د منعکس کیږي نو هغه کې هغه تخلیقي چې کوم هغه ټچ ټن هغه ډیر کمزوري یا نخ کاریه یو تکلیف ښکاری یو چربا یو داسې چې کله د ذات په دې کې منعکس شي د ذات ټچ دا واخلي نو دې ته بیا موږ تخلیق په لیک ورته نه وایو بیا نو یو شی دا شو بل په دې کې د کده د زړه خې د لیکوال او کزړه خني کده ادب برای ادب والے او کداغه والے ادب برای ژوند والا نظریه لري خو دې کې بخامخه د ټولنه منعکس کیږي موږ چې کوم لیک کوو هغه کې زمونږ ټولنه نو اوس خبره دارا چې ذوالفقار کیف چې کوم دی د مارکای سړی دی موږ ځان ته وو او لکه په ځان له ځان ته کې هیڅوک ځوم چې څوک په دې باندې دغه کیږي نه نو په کار دا زه خو د دې هم قایل یم چې زمونږ کم لکه کلیوالي یا محدوده سیمایي محاوري دي لفظیات دي زوم دام راړل غواړي او دا شوي دي خو لکه مونږ چونکې په تنقیدي لحاظ سره زمونږ چې کوم روایت دی د شعر نو هغه ډېر شاته دی لا نو هغه کې مونږ په دې سيزونو کې دا بحثونه لا مونږ نه دي چیړي د چا داسې خاص په دې خبره کړې نو زه دا وایم چې دا ځان ته خدا خوان پیدا کوي دا خدا خی چې په ذوالفقار کې خود صحابه دی خو په صحابه کې د کم ځای کې چاله پته نه مينو هغه به چې لکه دا ځان ته په کم ځای جبه وا د په مالکای کې وي خلکو که په جلبای کې وي که بیکی کې وي په د صحابه په 250 سلو 350 یونین کونسلو کې به کوم یونین کونسلو کې چې کوم دي ځان ته استعمالي کې دا ځان له یو خوبي ده نو زه خو د دې ډیر زیات حق یم او دا خو ډیر فن کوي دا ځان ته دام ده بل یو چیز دی په دغه باندې خبرو شو په ګوشي کېدو باندې خبرو شو په خلوت کېدو باندې د رحمان بابا غ شعر هم دی کنه چې رحمان هسي ګوشي خون له خلکو بیا مون چې هرگز نه دا خون موندل خلک نو هغه ګوشي کېدل دلته چې د مشهور یا خودي بنیاد باندې وا چې مطلب دا دی چې لکه یو خلوت کې به هغه کېناستل خپل مراقبه میډیټیشن یو شی بل شی دا چیز به لکه هغه زما دغه کتو د یو عمر سه بیا هغه په دغه کې دن په جمعات کې دن وي هغه یو غار کړي وای کې دوه کوټنۍ وي وای کې په ګرانه کې دا سرداغه یو زمونږ یو روایت تصوف کې دار روان دي د ګوشه کېدو خو هغه تصوف ول روایت دی دلته کې چې دا سوال پورته کړی دی دا د دې دور د موجوده دور په تناظر کې دا خبره کړې ده چې یو سړی د اجتماع نه بیلیږي دی دور کې زما په خیال دی وخت هغه کفر کوي مخکې کاغه په خلوت کې خدای مونږ دی وخت چې یو سړی د دې اجتماع نه دی دور سره دی وخت سره چې مونږ کم ژوند کوو دی کې کته د اجتماع نه بیلیږي نو دا ته جرم کوي
دا جرم دی لکه د ګناه او د ثواب نه علاوه دا ته یو دغه جرم کې یو سماجي جرم کې چې د خلکو نه ته لري کېږي که ته ځان لوي چې زه خیم بیا خو تاله پکار چې زیات د خلکو له وخت ورکړي د خلکو سره کینی ټیک شو کنه نو په دې حواله سره زما بل دا خیال دی چې دا شعر چې کوم دی نو دا یو ښه شعر دی تعالی وامو مالوي د مارکای یا د جلسای جلبای دغه خلک لکه مینیوال وي مونږ تعالی پاتې کیږو یو ځای کاغی چرې نه وي وی تعالی دا پلان کې تعالی او دا وی لالا د لناری وي تاسو دام وایي کنه جی لالا د لناری وي ان زوام چې دې بل پله درې خپل جګې پریږي د لیجا صدر سي خبره کوي دا چې دا تاسو پورې چې دی لفظیاتو د ځان ته خبره دوی اعتراض وکړو زمونږ د ثوابه خو مونږ ځان لاو دا لفظ استعمالو خو کله چې د لیک ژبه در په دې ټول متفق دي چرته هم که تاسو وګورئ په لیک کې نو هلته به ته بیا ځان ته لیکي ځان له به نه لیکي لکه ویلو تر حده پورې خو مونږ دا وایو مطلب دا چې اوس هر سړی ځان نه غني خان نه جوړوي چې لکه هغه دی هغه ډېر خو چې لیک ته ته کله راولي نو ځان ته دې کې څه دغه نشته بله د دې شعر په مضمون یا په دغه باندې ملګرو خبر وکړه نو دې کې دا ده چې لکه دا مشال چې کوم دغه ته چې دې کې داسې حکمیه غوڼې انداز شته چې دا یو قسم له دغه کړی دی چې دی په غلطه دی خو پښتانه یو متل دی چې لنډي غویه په لوړه خېجه چې څه دې کام کوي هغه کوه خو بل خوا دام دا چې دا هم یو انفرادیت وي دې ته انفرادیت وي چې یو سړی ګوره د بعضې د دې جهان موږ دا مطلب هم اخیستی شو چې د دې دغه د بعضې اجتماعي مطلب دا دی چې کوم عام رواجونه رسمونه او روایات دي یا دغه دي او د هغې نه یو سړی بیل رواني نو دا بیا یو انفرادیت شو که نه چې یا د ادرس خلک هوښیار زه لیونی یم خوشحال بابا یا یو زه هوښیار دا خلک لیونی دی یا یو زه د دې دنیا په لار فقط یم یا د ادرس خلک په لارې زه غلط یم خوشحال بابا هم دا یو دغه کوي نو دلته دا غیر انفرادیت دی زما خپل خیال دا چې دې کې دا غلطه زما په دې غلطه لفظ باندې اعتراض دی ګوره دا شعر دې شعر کې که موږ لوگوں نے افاقیت طرف ته او دې کې لوگوں نے چې وسط پیدا کوو نو دې نه به دا غلط لفظ وباسل غواړي د دنیا جینیس خلک چې کوم پیدا شوی دی هغه د ټول د دنیا د جهان نه هغه په بیله لار تللی دي ځکه هغوی چې کوم دی نو یو مقام یو انفرادیت که هغه دور کې نه پیدا کړی وروسته پیدا کړی دی خو دا د هغې هغه انفرادیت دی زما خپل خیال دا دی که دی داسې وي چې دا لالی مې په یو نوې لار روان دی او که نه دی یا په بدله لار روان دی لالی مې په بدله لار روان دی او که نه دی نو دې کې به دا بدله لار چې کومه ده که نه یا دا نوې دې کې به دا شعر کې به لوگوں نے افاقیت پیدا شي جدت هم پکې پیدا شي او دې کې به یو د معنوي او جهان هم پکې د معنوي او جهان هم پکې پیدا شي نو دا زما تجویز دی او باقي شاعر خوښه ده او بل شعر دی تا تخای د سنگر فضیلتونه چې ما او تا تخای د سنگر فضیلتونه نو خپل د سنگر په لور روان دی او کنه دی خو دا فضیلتونه سنگر فضیلتونه او دا شعر خو ډېر زیات ښه دی که نه خو داسې ده چې لکه دا فضیلتونه چې ده ویلي دي بس مونږ پوه شو سنگر نه مطلب جهاد دی نو ډایرکټ خبره داسې پکار وه چې ما او تا ته ښایي د جهاد فضیلتونه د جهاد په فضیلت باندې هغه مسعود زر دی که څه دی بله کتابونه یې لیکلي دي په هغې باندې نو دا داسې که چې ما او تا ته ښایي د جهاد فضیلتونه دی خپله د سنگر په لور روان دی او که نه دی او بل دې کې خبره ده د سنگر د لفظ سره نه د پښتنو یو رومانوي تړون دی تاسو کو خیال کړی فولکلور کې چې کوم چې سنگر یادېږي نو هغه لکه مطلب یو ډېر پازیټیو دغه کې کوم نه کی ټیک شو او دلته کې دا فضیلتونه چې کوم نه هغه زب سوري توسه خو لکه هغه د تبلیغي جماعت چې کوم هغه فضایل اعمال او هغه قسم لغه فضیلتونه لفظ ډېر تکراریږي نه کې فضیلت نشته فضایل جات خو په کې هیڅ نشته غو لکه هغه په بل یو شاخ کې وي
نو دلته کې دا د پښتنو د رومانوي تړون هغه دا چې کوم دی نو دې خوا بل یو دغه تر شوی نو دا فاران صاحب دا خبره صحیح ده که فرض کړه دې په ځای باندې بل یو موضوع لفظ چې کوم دی تاسو دغه کوي که نه نو ډېر به خوند وکړي. نه روماني نه ده خو دا لکه د یو هیرو په شکل کې چې سړی پیش کوي که نه نو هلته کې روماني ټچ هم ورکوي بیا سنګر دا خبره ټیک ده سنګر اصل کې یو شی ده که نه د سنګر له تاسو ټیک وګورئ نو دا پهاړي مورچې لوي څنګ نه دې کې ګوره څنګ هغه دغه اوس هم په دې کې موجود دی دا د هغه څه ته چې به مونږه مورچل به یې غالبا دې ته وایي غټ دغه چې نو دا دې دا خبره کوي بندر پښتانه غرایز قوم دی لکه که نه بنیادي طور باندې دوی چې څومره په دې باندې یرغلونه شوي دي که نه نو دی خو به غرب د دی مورچه وه نو هلته نو د سنګر د تصور راوتی دی او بیا دې سره دا راغلی ده چې دا خبره وکړه دې کې رومانیت شته دې کې رومانیت داسې دی ګوره هیرو ورشپ نه دی دا خپله یو رومان عقیدت یو روماني شکل دی هیرو ورشپ چې مونږ څه ته وو اتل د اتل منل اتل خپله یو رومان دی نو چې کوم او د پښتنو د هیرو تصور چې کوم دی نو دا خو راوتی د مورچې نه دی د سنګر نه دی لکه زمونږ د هیرو تصور چې دی نو هغه قامي یا قبایلي هیرو دی که نه چې هغه جنګېږي د خپل کام دپاره خپل وطن دپاره یا خپلې قبیلې دپاره نو هغه زمونږ ته د سبزو د منډړو پرېږده ټول د پښتنو تاریخ ته وګوره زمونږ ټول هیروګان چې کوم دي دا د سنګر نه راوتي خلک دي چې کوم سړی د سنګر نه دی راوتی نو هغه زمونږ هیرو نه دی د دې وجه دا وه چې بس د یرغلو د تاختون وخت نو هغې کې دې کې رومان شته داسې وایي که نه وي سنګر ته ځمه چې د جانان په غېږ کې پاڼې شمه سنګر ته ځم که نه لکه داسې او بل یو سیز دی یو بل سیز دې سره اډ کول غواړم دا چې کوم د سنګر او دغه دا تصور دی که نه دا مونږ خو بنیادي طور باندې لکه د پښتنو چې کوم یو دغه دی دا زیات پښتانه چې دي د نسلي طور باندې آریا دی کې یو ګروپ د اسرائیلو مشتهي کې دغه نشته سیزونه اوس راوځي خو لکه مجموعي طور باندې مونږ پښتانه یو آریا اوس ته د آریاو چې کله ته دغه وګورې د هغوی د سندرې ته د هغوی وګورې زړې د یوروپ د زړو قومونه چې دي د سکینډینیوین چې کوم دغه دي د جرمنو ټول ای ترجمې چې ته وګورې نو هغې کې جنګ سره یو رومان یو دغه شته او بل دا دی چې د زړو آریاو دا عقیده به مونږ اوس هم ووایي په ګور کې رڼا شو په ګورې نور شو دا مونږ وو که نه دا اصل کې آریایي تصور دی هغوی به دا وي چې کم سړی کم جنګریز چې په میدان جنګ کې مړ شي نو د هغه جهان روښاني رڼا ته هغه ځي د رڼا جهان لځي او چې کم سړی چې کم دی په کټ پوزي لکه خوشحالم چې څنګه وي هغه هم دا راغلی دا زموږ اجتماعي شعور کې دا شعر روان دی په کټ پوزي یا کور کې چې کم سړی مړ شي نو هغه به تاترین لځي لکه یو تور جهان له به زموږ چې ورته تاترین وو نو د هغوی د نجات تصور هم جنګ سره چې کم هیرو په میدان جنګ کې مړ شو نو د هغه به د رڼا جهان لځي چې کم کس په کور کټ پوزي مړ شو نه به د تیارو جهان لځي دا تاترین دا سیز چې موږ سره را روان دی نو دا یو سیز هم دی زموږ د مرګ او د ژوند په هکله زموږ د زوړ زموږ آریایي دور نه دا یو سیز را روان دی نو ځکه زموږ د هیرو تصور کې دا رومانیت شته مهرباني زما په خیال خو شعر چې کوم دی نو هغه ښه شعر دی دغه نه دی مزېدار شعر دی ښکلی شعر دی هغه چې کومه خبره کړې ده د هغه مطابق دی تاسو وایئ دا په دې غرونو غر باندې به یو برج جوړ کړی و جي هغې کې به یو سړی ساتلو هغه به څارنه کول هغه ته به زرې وي زرې هغه به نګراني کوله د دشمن د پښتنو د قبیلو به یو بل سره جنګونه کړو چې کله به هغه ته پته ولګېده چې یاره د حمله کېږي او د برج نه به هغه خلک راووتل نو هغه ځای ته به بیا سنګر وي هله به وي بیا سنګر چې دا برج نه به راکوز شو خلک به راجمع شو او د جنګ دغه ته به تیار شو او نو هغې ته به سنګر وي شعر باندې مسؤل وي شیخ بس هغه په ساده دغه ډېر ښه خبره کوم چې دا سنګر فضیلتونه نه دي دا دوه لفظونه چې یو ځای شوي دي د دې مقصد دا دی چې دا دلته کې د کوم جنګ خبره کوي که نه چې دا د مذهب په بنیاد باندې دا جنګ دی دا اپله اشاره ده که نه او خو لکه دې لپاره چې دی کوم هغه لفظ راوړي که نه چې هغه د پښتو چې کوم هغه د پښتونولۍ لپاره به چې کوم جنګ کېده هغې کې به هغه سنګر هغه خبره وه دا دوه څیزونه ده چې کوم دی داسې مکس کړي دي اوس د ښه او د بد فیصله به تاسو وکړئ خبره بل پکې ټول غواړم د صدر صاحب
دا دي کې یو څیز دی تاسو کې بیا خبره کو کنو زیاته به خی دي کې د سنگر یا د جهاد د فضیلت چې دی نو دا خو زمونږ چې کوم پاکستان دی ملک ته زمونږ د دې چې کوم معیشت ته نو هغې ته مونږ جنګي اقتصاد وو لکه د دې نه که دا جنګي دا فرقواریت په دغه دا جنګونه ګاونډي ملکونو سره چې کوم دی دا ټسلې دا څیزونه بیا دې کې دنده دا پریشنې دا څیزونه که دې نه توباسي نو د پاکستان معیشت چې کوم دی نو دا قایمیږي نه دا به راګزار شي نو دې کې دا یو څیز دی بیا هغې د وجې دی دا کار کړی دی چې لکه دا چې کوم کسان دي نو په هغې باندې دی چې کوم دی دا کتابونه لیکلي دي په دې باندې بیا هغې کې ډېر روایتونه دي د خراسان د تورو جنډو روایت دی او بنو اسحاق دی او بنو اسماعیل او پښتانه به داسې یو داسې خلک به راځي او هغه روایتونه چې کوم دی هغه دی چې کوم دی ایله داسې یو شکل ورکړی چې هغه یې د نظریه پاکستان په چوکاټ کې دننه یې د هغې تشریح کړی دی ځکه چې دا څیزونه یې دا روان دي دې ته دی د تقدس شکل ورکړي دې روایتونو له او بیا هغه خپلې نظریې سره میلاو کړي دې کې د دې فایده دا ده چې مسلسل به دا جنګ وي او دا حساب به روان وي او د دې جرنیلانو او د دې چې کوم دی د دې دغه به روان وي دا کاروبار چې کوم دی شروع کړی دا به روان وي اوس که ته د دې څیزونو نه دا مذهبي څیز ته لرې کوې نظریاتي ته لرې کوې نو بیا خو ستا دغه څیز نه پاتې کېږي د سنګر او د جهاد فضیلت خو نه پاتې کېږي او هغې دپاره زیاته تاسو که دا وګورئ د دغه نه راواله د نسیم حجازي نه تر اوسه پورې ته دا وګوره د دې دا کالمونه وګوره د دې دا کتاب چاپېدونکي کتابونه وګوره طارق اسماعیل ساګر پورې دا چې کوم دا جاسوسي دا څیزونه میزونه لیکي دا ټول به دې بنیاد باندې لیکي دا د سنګر فضیلت دی نو د دې شعر کې د ټولو شاته چې کوم بیک ګراوند دی دغه دی د ټولو څیزونو ته اشاره ده چې یو ریاست څنګه د خلکو بلکې زه یو بله خبره کول غواړم دې دفتر کې مونږ ناستو مطلوب صاحب ناستو د اردو رایټران راغلي دلته څه پروګرام و نو دلته چې زه لاړم نو هغې په دفتر کې د یو تعلیمي ادارې په دفتر کې چې کوم دی د دغه تصویران لګېدلي وو د فوجیانو تصویران لګېدلي وو نو ما ورته دا خو تعلیمي اداره ده په دې اداره کې خو په کار دا دی چې د ساینسدانانو د عالمانو د لیکوالانو د فلاسفرانو د دې تصویرانو لګي د دې خلکو د تصویرانو لپاره خو په کیډټ کالج به وي د ډیفینس ادارې به هلته دې لګېدلي چې چا دې سره شو کي هلته دې ځي او خپل کار دې کوي دې ادارو ته چې موږ ماشومان رالېږو دا خو دې دپاره موږ نه رالېږو چې باید نه موږ ټیپو سلطان جوړ کړو نه ټیپو سلطان دور دی د ده نه موږ چې کوم دی بل داسې یو دغه جوړ کړو جنګریز جوړ کړو دا خو موږ د تعلیم او د علم دپاره رالېږو دې داسې قسمه شعرونه چې زموږ شاعران لیکي نو هغې شاته د پوره پس منظر ملګرو په شعر باندې خبره وکړه دوی پکې دا تجویز وکړو چې دوی کې لفظ جهاد پکار دی زه خپل ځانې دې سره اتفاق کوم ځکه جهاد زمونږ د په ډېرو وسیعو معنو کې استعمالېږي جهاد یو ډېر ښه دغم دی چې جهاد پته جدوجهد کول یو مجاهده کول د دغه نو هغې دپاره نو هغه بل دی چې دا شعر به بیا بیخي چې کوم دی لکه دوی چې څنګه ووایي نو دا به بیخي بیا هغه پروپیګنډه شي د هغه دغه چې کوم دلته یو دغه جوړ دی دغه سره ذاتي طور یا نظریاتي طور به زما دې سره یو دغه وي خو ظاهر ضروري نه دی چې دا دې هم هغسې شي دا ګوره د جنګ لفظ م استعمال دی شي چې د جنګ فضیلتونه راته ښایي د جنګریز فضیلتونه راته ښایي که نه چې ما تا ته ښایي د جنګریز فضیلتونه یا بل څه که نه نو ها او د ټوپک فضیلتونه یا د بارودو د بل څه مثال داسې دغه کېدی شي خو که لفظ جهاد راوړلی شو نو بیا خو بیخي دا خبره داسې شوه ځکه چې د جهادو فضیلتونه خو شته که نه دغه خو نه دی یوازې علم هم یو جهاد دی یو بل ښه کارونه دي څیزونه دي نو زما په خیال چې دا جهاد لفظ کراوړلی شي نو بیا به دا مسله دغه شي او باقي نور د ښه شعر دی هر هغه د کول او فعل د تضاد د خلکو طرف ته چې خلکو هم دغه هم هغه چاته اشاره ده چې څوک دغه طرف ته خلک بیایي دا خو ګوره عایشه بسي دا زمونږ
اوس دلته کې چې دغه خبره ده نو بیا خو دلته جهاد ټیک لګي نه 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 زه ستاسو خبره جهاد دې ځکه چې هغه د سر نه یو څیز دی صدا صاحب یو ځان له خبره ده جهاد یو دای خبره ده چې کوم خلک دا خبره کوي چې کوم خلک دا خبره کوي نو هغه خو موږ لا چې کوم دی جهاد چې کوم دی جهاد د جهاد فضیلتونه ښیي او هغه فضیلتونه استعمالول غواړي د یو چې کوم ریاستي بیانیه ده د هغې په حق کې استعمالول غواړي ګوره دا زه لکه یو زما ډېر واضحه شعر دی زما یو ډېر واضحه شعر دی خړې وردی خراساني جهاد محراب ته راوړو خړې وردی خراساني جهاد محراب ته راوړو او بیا رو مجموعاتونه شو د خیر نه خالی نو په جهاد زمونږ اعتراض نشته د جهاد په هغه تعبیر باندې زمونږ اعتراض دی چې یو ټولنه یا یو ریاست یې د خپل مقصد لپاره استعمالوي ما دا عرض کولو چې لکه زمونږ په ذهن کې خو به دا وي خو ضروري نه ده چې موږ د هغه خپل ذهن د ترجمانۍ دپاره هغه شاعر هم په دې معنی دغه کړو چې هغه دې پکې زمونږ د هغه ذهن ترجماني وکړي یو خبره خو دا ده ګوره جهاد ما دا عرض وکړو چې جهاد د دې شعر کې هغه چې غونډ دی زیړ دی او تریو دی نو نارنج دی په دې هر څوک پوهېږي په دې کې لکه که شاعر بیخي هم دغه رنګ دغه وکړو نو دا خو لکه پارټي شوه دې پارټي شو دا شعر پروپیګنډه شوه د هغه خلکو خلاف په دې خو موږ هر څوک پوه چې دې دا خبره کوي نو هغه خلکو ته اشاره ده چې کوم خلک بل ته د دې خبرې دغه نصیحتونه دغه کوي خو په خپله پې عمل نه کوي په خپله نه ځي ما صرف دغه وی چې لکه که هغه څه شي نو هغه بیا ډېره بربنډه خبره شي که نه خو که دغه رنګه ټوپک شي د جنګریز شي د جنګ شي چې د دې فضیلتونه خدای موږ ته ښایي خو په خپله چې کوم دی نو د عمل څه دی نو هغه چې دا موږ شاعر چې کوم دی نو متنازع کول نه غواړو موږ وایو چې شاعر د فرقې نه راوځي ځکه چې دا شعر د ولس ته د دغه دپاره لیکلی او زما په خیال چې په دې چې څنګه تاسو پې خبره وکړه موږ له خو میسج چې کوم دی په دې کې پیغام هغه ډېر واضحه دی خو که څوک پې پوهېږي نو هغه پې ښه پې پوهېږي چې دا دی ویل څه غواړي نو کدیجه کې سنگر په باندې دی جنگریز جنگو لګی کنه سنگر پسې سمدستی ته کې کوم لګیدل هغه فضیلتونه دي نو بیا د جنگریز یا د جنگ فضیلتونه یي فضیلت مذهبي ټکو وشو اشاره چې دی هغه یې مطلب دا د هغې فضایل یعنې که څوک دغه ما په خیال کې صدر صاحب فاضل پای به تا ته څه ملایي صدر صاحب یو خبره کوم فاضل سیس تا ته پکې فضیلت پته تا ته پکې څه ملایي فضیلت نو خود ما په خیال چې دا خو یو ډېر ښه شعر دی او یو ډېر ښه پیغام دی پکې صرف یو خبره کوم پیغام خدا را چې الفاظ په کوله فعل کې تزادي دا شعر باغ په شوی چې کوم څه په کوله فعل کې تزادي دا باغ صحیح شعر کوله لکه دا مطلب کړه چې یو خبره کې خپل نه کې او ماته کې لکه عزیز مانیروال وایي چې تا یې روي ما یې روي او خپل نه یې کنه دا خبره ته کړی را چې ته لکه دا وایي خو خپل نه ځي ما بیا دا خبره مطلب نه واضح دا خبره چې خپل یو کار مناسب نه دي ځکه چې زمونږ د دې دور یا زه شوم یا فیصل شو یا دا موږ د دې بیش خلک چې کوم یو که نه د دې عمر موږ په ادب کې حواله نه یو معتبره حواله نه یو چې موږ یو خپله خبره وکړو او هغه د بیخي په هغې باندې موږ سره بلا کلاسیک شته دی موږ سره بیا د هغې نه وروسته هم داسې دغه خلک شته دی خو داسې یو شعر خپل ده ما ته ما ته خپل یو شعر شو چې دا د کوم تهذیب په لور خلک روان شو جوماتونه یې آباد کورونه غواړي خبره داسې ده چې ته د شاعر خو کمال دا دی چې هغه شعر داسې د هغې رغونه داسې وکړي اوس که دې کې تاسو خامخا دی وایي چې تاسو دې کې دا جهاد لفظ راولي نو ظاهره ده چې هغه قوتونه هغه خلک چې هغه د جهاد په حق کې دي او دې کې یو شاعر به چې کوم دی نو بیخي یو پارټي شي نو تاسو خامخا دی ولې پارټي کوئ جهاد ګوره لفظ جهاد دا مذهبي ټکی دی
ما دا وی کدا فضیلت چراغ داینه مطلب دار مقدس جنگ چوان بس ګور نو خبره ما هو ته وی چې د څه څه دی هغه خو دې دا نه چې هغه تر څنګه وی چې څنګه فضیلتونه هی باندې ما دومره بس ټیک شو کنه خبره هم اوله ته لړ کنه خبره یو معذرت کوم چې خپل ملګری اړ یو چې خپل خبره وکړي نو چې اخیری خبره صدر صاحب کوي نو هغې نه وروستو بیا خبره مه کوئ که څوک په خبره تپوس کوي نو هغه کوئ او ایجاز ته کیسر ته او کاشف ته زما شاه منصور ملګري راځي هرکلی ورته وایم مننه کوو ډېره زیاته مخکې شعر وایه کیف صاحب زه خوب په تخیل کې په څنګل د چا کومه زه خوب په تخیل کې په څنګل د چا کومه او ته وګوره خطره کې مې ایمان دی او که نه دی نه دی ایمان بالکل په خطره کې نه دی او په خیال خوب باندې په شریعت پابندي نه لګي وای ته وګوره خطر کې ایمان دی او کنه دی کنه د خوب نو د دې دا دې ځای کې د هغې څیز وضاحت پکار چېرې زه دې ځای باندې خوب کوم بیا دا سوال پکار پسانګل خوب کوم پسانګل خوب کوم نه چا پسانګل خوب لکه پسانګل خوب کوم یا پسینه خوب ګوره د خوب کې په تخیل کې ګوره د خوب په تخیل توجه ورکړئ توجه ورکړئ ګوره هغه خبره که تاسو مسکین چې توجه ورکړئ خیر چې د ملګري خبره پوره اورئ شاید چې هغه په خپله خبره کې داسې یو نقطه راوړي چې هغه قابل غور وي نو هغه تاسو واورئ نو بیا د هغې دی ویلي وایي زه خوب په تخیل کې پسانګل د چا کوم نو دلته کې خو سوال شه که نه یو سوال شته ان وایي ته وګوره خطره کې مې ایمان دی نو زه دا وامه چې لکه دلته کې هم سوال دی او دغه ځای کې هم سوال دی نو دغه ځای کې چې کوم دی نو هغه یو داسې یو ایټم پکار و چې هغه ته وضاحت وکړي چې دا غلط کار زه کوم چې ورته وګوره دا سوال نه دی لکه مطلب ډبل بیر کوېسچن شو نه دا نه دی زه وایم سوال نه دی دا شعر چې دی زه خوب په تخیل کې پسنګل د چا کومه د چا کومه سوال نه دی دا اشاره ده دا چاته اشاره ده خپلې معشوقې ته اشاره ده هغه چا چې وګت کې ته کنه نو هغې کې بیا سوالیه نشان راځي د چا دا مشره د چا کومه دا خپله معشوقه ګلوینه یادوي هغه ګلوینه پوهي هغه یادوي زه یو خبره کوم که بخښنه غواړم د ملګرو نه که د څنګل په ځای مړوند شي نو اشاره به لږه واضحه شي ځکه څنګل خو د نارینه هم وي او د دغه هم وي نه خو که مړوند شي نو مړوند سره دا خبره خپل دا خبره مړوند شي وضاحت باندې راشي لږه واضحه به شي مړوند سره چې د بنګلور ډېر تعلق راځي په دې شاید دا خبره واضح د ښځو مې د سړو لکه مړوند کې او څنګل کې فرق دی څنګل او مړوند څنګل دی ته وایي څنګل او مړوند دی دی ته مړوندونو کې به تاسو هغه باندې څنګلو ته راځي بل نه بیا خو تسکین باندې ورسوي چې مړوند مې مونږ ته آشنا جوړ ته فساد دا زمونږ چې کوم کار خبره کوي چې د بنگلو او د رومانیت تعلق زیات بنگلې مې مات نشي مړوند دی ته وایي خوب په څنګل کې خوب په څنګل کې خوب په څنګل کې ته مړوند نه کی د خوب لپاره شوګې د خوب لپاره ستا زنګونه زما به وایي شوګیرې د خپل زنګون د پاسه خوند کوي خو د خوب لپاره ستا زنګون پکار دی خبره په شعر وکړئ نو وړې د صدر صاحب په اجازت باندې یو خبره کومه فیصل پاران صاحب چې فیصل پاران وایي کیف چې زه خوب په تخیل کې په څنګل له چا کومه ته وګوره خطره کې مې ایمان دی او که نه دی نو د سره د خپل ایمان او د خپل سپېڅلتیا دومره هم دی چې د په تخیل کې خوب کړی دی نو بیا هم تله یې تپوس یې کړی دی چې یاره دا کار جایز دی او که ناجایز دی نو زه هم چې د سپېڅلتیا ته پکې اشاره ده او ډېره خبره ما ته خو پکې طنز ښکاري جي دا خو طنز ما ته خو خپل ځاني پکې طنز ښکاري چې ګوره په تخیل کې هم که زه په څنګل باندې دا خوب کوم نو زما ایمان ته خطره شي ما ته خو بیا طنز اخترالي صاحب وایي چې دته پته نه وه چې دا جایز دی او که ناجایز نورجان صاحب یو شعر ویلی و چې
زړه مې د شرابو په ستا شونډو ته شو ښه ده چې غوسه شوې ګینې دا ګناه مې کړې وه او لکه را شراب څښل بیا ثواب و زړه مې د شرابو په ستا شونډو ته شو نو که شراب مې څښلي دا به مې ثواب کړو او که دا شونډې مې څښلي دا ګناه دی. لکه پته سړي ته وي خو بیا یې مو وایي صدر صاحب د کیپ شعر ډېر ښکلی دی مزېدار دی واضح دی که تاسو خبره کوئ یو څیز بل څه کومه یو او کوي خو ګوره ایمان دې خطر یو خو موږ د ډېرو څیزونو پته لګي لکه موږ له پته نه خو پته یې خو نه لکه یو خو ګوره د څنګل او د مړوان ډېر مزېدار وضاحت وشو په دې کې که نه بل یو څیز دا دی چې دا وشو نو خو مطلب دا دی بیا په کار وه چې په دې تخیل باندې لږه خبره شوې وه چې دا تخیل اصل کې څه شی دی آیا دلته کې دا تخیل صحیح راغلی که دلته تصور پکار و په دې هم خبره پکار اصل کې تخیل بل شی تخیل داسې شی دی چې دې کې یو حده پورې وهم شامل وي لکه داسې غیر فطري لکه مطلب مونږه سوچ کوو چې بھائی یو زناور دی نو د هغه ښکر چې کوم دی د غوی په شانتي دی او سره چې کوم دی د خر په شانتي دی او لکه یې چې کوم دی د شادوګي په شانتي ده نو حقیقتونه راواغستی شي او بیل او د هغې نه یو بیل شی جوړ شي دې ته د تخیل عمل کې یو هکله لکه د وهم یا د تصور یا د فینټاسي یو دغه شاملي نو زما په خیال دلته کې بیا دا په کار و چې لکه چونکې دا خبره خو ډېره واضحه ده په سنګل باندې خوب دی نو دا داسې په کار و چې زه خوب په تصور کې په سنګل شیز به کلیر شو تخیل مترادف څه شی تخیل مترادف څه شی څه ومنو اوس خو ما سره ډکشنري نشته کتلې به پکې کې مترادفات لیکلي دلته کې ګوره خبره د تخیل تصور ټیک ته که نه کې د تصویر هغه دغه هم راشي او دا پوره یو تصویر جوړوي نو دا یو څیز دی په دې کې سلام جی دغه وی چې خبره وکړي په دې روشي و ته وای ما سره ټارچ کیشته هغه دې لپاره داسې ده مترادفات چې کوم دي بیا دغه نو مطلب دا دی چې موږ چې دا نو هغه کې بیا قتل غواړي آیته مال یاد دې ځان سره ډکشن راړم بیا شعر ملګرو خبرو خو دغه حوالې سره دا ده چې په لفظ تخیل زما خپل اعتراض و چې تخیل ټیک نه دی تصور صحیح دی البته دا چې دا یو خدا کې املا غلطه ده املا د اردو ټکی غلط او خیر خدا کې خود تر دې بيخي د اردو کو نه دا کړو ګوره ته وګوره خطر کې می نو تاسو مده خبره بیا ختموي کنه تاسو دې خبره وګوره راغله دلته راغله نو کدا لوګون کې دا تنظیم دی نو کدا صاحب شي دا موږ چې بازو وخت غوښتل صاحب زما خبره وره نو صاحب خطر کې ایمان دې کنه دې سره باغه مخالفم دغه شي کوم فتوی ورکړي کوم سره فتوی ورکړي کنه هغه باندې بدغه شي نو صاحب شي دا په دې صحیح خو نه تاسو مننه پاران څخه زبردست خطر کې ایمان دی مکتب وای صاحب ناسم نه دغه زناونه صاحب ناس سحر پکې قتلیږو او ماښام پکې قتلیږو هم کیف سم یو خار ناپرسان دی او کنه دی دیولې دی دا عوام چې درسي دي د دې عوام یا ویم یا وایم وام خیر خیر دغه کې ګوره لفظ نشته کنه یا ویم دی یا وایم دی نو دې په تاسو ویم شنو ټیک بس وام نه کې په سم یو خاري نه پرسان صحیح ده کیف لکه نه کیف یو شی دا نه بیا دا عوام خلک اخو ډیر زیات لکه سړی چې نوې شاعري زده کوي نو فاران ځانې نو هغه ډیر دغه لکه اکوټ غونډې کوي لکه دا تا بولا او داسې ده خپل نه کوي دا به دې لري کنه ځانې نه بزوم دا خې لکه ویم کې ویم ته بیا خلک دې خبر ته په کې لګوندا کې سوچ کوی کنه لکه زما په خیال باندې وای کنه چې سحر په کوم کتلیګو ماخام په کوم کتلیګو دا یو خار نه پرسان دی نو چې تا دا وې نو بیا دا کنه دی صدا بش لکه هغه د دویم شعر په شان دغه نه نو لکه
دې کې خو لګل زما په خیال باندې دویمه خبر آیا چې مطلب لپاره تاسو کوي کنه خبره دا ده چې د پاسنۍ نیم بیتای کې چې کوم دغه کړه دی نو هغه کې د خپل ویلې دي چې ساروم کتلیګو ماقام کتلیګو نو بیا تاسو دا خلک وای نو مړو ور سم تعالی دی وای نو نه نو تاسو دې څه وګورئ دا خبره په ځای باندې کله سوچ وکړه نو دې چې کوم شی خارنه پرسان یادای دا خو ډېر لوی دعوه ده مملکت خدادار دی دا دلته کې مزید تناظر کې تاسو دا وګورئ چې دا کم عمل دا کیږي دا کم ځای کیږي د دې شاته سدي کومه معاشره ده هغه معاشره چې کم دی هغه کم ځای ده هغه صدا ولوي نو هغه چې صدا ولري دا خو باغی باندې دا هغه دعوه دی هغه کوي په تشکیک میس کې یا په سوالیه انداز کې په ګوته کوي چې دای خدا دا وکړي او حال دا دی د امن په جامه کې دا چل روان دی خبره خو د امن په جامه کې ده زه مقطع ملګرو خبرو پر عوام نفس سره خو زه بیخي متفق نه یم ځکه چې بیا وایم پکار دی نو دا او که وایم لیکن بیا خلاف سي ورکېږي نور خو د شاعر خوښه ده چې دله بیا عرض زما په خیال چې دا ښه مقطع نه ده ګوره د غزل چې نور مونږ کوم شعرونه د غزل چې کوم په یو خپل یو چرت یو موډ کې لیکلی شوي نو مقطع هلته چې کوم دی نو د دغه تاثر د غزل چې کوم دی نو هغه دغه کوي د خار ناپرسان حوالې سره دې سره دا خبره ده چې چېرته ګناهګار بې ګناه چې کوم دی نو هغه پکې دغه کېږي رانیولی کېږي او ګناهګار پکې چې کوم دی نو دغه کېږي نو هغې ته خارې ناپرسان وي او د خارې ناپرسان حوالې سره چې کوم هغه کیسه د بادشاه او د دغه د هغې په شا باندې نو زما په خیال که په دې مقطع باندې لغونې کار وشي چې د مقطع کې داسې غونې خبره وشي چې لکه خلکو ته اشاره وشي چې لکه د خلکو سره څه کېږي دغه کېږي نو دا بیا چې او خار دلته مته خارې موږ دا وایو بیا موږ خارې دا په وینو کې خارې ناپرسان دی او که نه دی او خار ناپرسان لیکلی شوی بیا خار ناپرسان بیا خو دې سره مطلب دی چې هغه پرته خارې چې څنګه بیا سره لیکلی شي دا خار ناپرسان چې مونږ کوم دغه کوو که نه نو خو پراپر ناون خار ناپرسان اضافت هغه معمولي دغه واو نه نه لیکنه ورسره نشي خو د زیر بیا د دغه هغه دی لکه موږ د پولطاق مارغه دا خو زموږ خپله روزمره ده په هغې کې د اضافت دغه شته لکه چې دا ډېره داسې دا بربنډ د سهار پکې کتلیږو او ماښام پکې او دا د کتلو دا خبرې لکه ډېرې وي مقطع باندې دې کې لوغونه کاریګري پکار ده او دا ضروري نه ده چې که دې دا خامخا د خارې ناپرسان استعمالوي دغه طرف ته راځي نو په لومبۍ مصره دې لوغونې کار وکړي چې هغه دې سره دغه شي صحافت جدا سي د شاعري جدا سي نو مجموعي لحاظ سره زم دا خبره کوم چې د مجموعي خبره په دې غزل پسې ذوالفقار کیف حوالې سره چې کافي دغه شوی دی دا مونږ ته ځکه چې زمونږ په وړاندې د لوشي خو نه زمونږ په لاسو کې خو د هغه په لاسو کې لوشي خو دا ده نه خو زمونږ خو د وړاندې چې کوم ملګري داسې نه وي د ادب ته او شعر و شاعرۍ ته خاص کر د خپلې ضلعې یا زمونږ خو کلیوال هم دی نو دې غزل ته چې ما وکتل نو لکه فکري لحاظ سره که نه دې سره لغونې د کافي چې کوم دی نو دغه کړې ده پرمختګ یې کړی دی او چونکې د دې سوشل میډیا یو ډېره لوی بد اثر دا وشو چې موږ یې د مطالعې نه چې کوم دی د کتاب نه ډېر لرې کړو نو باید چې موږ لغونې ورسره خپله دغه مطالعه جاري ساتو او دغه رنګ د خو شاعرانو دغه نو هلته چې بیا موږ ګورو چې یاره د شعر هغه رغونه او د شعر دپاره څنګه دغه پکار وي نو هغه لحاظ سره د خاص کر ځکه چې دا خو یو زموږ ډېر ښه زلمی دی او ښه تعلیم یافته دی استاذ دی نو دته پکار دی دته خو میدان لا ډېر لوی پروت دی
او موږ خوشحالي کو داسې چې مطلب دا نوي ملګري را دغه کېږي نو او کولی شي دی د انګریزیانو هم استفاده کولی شي د اردو نه هم کولی شي د خپلې ژبې نه هم کولی شي روخان صاحب جی که لږه ونه خبره تاسو په دې سکته او سیلاب باندې وکړئ خبري لکه اوس په یو غزل ووو او ډېره زیاته مننه د ټولو ملګرو ډېر زبردست ما خو ته چې کیپ په دغه کې مې ولیدل چې ذوالفقار کیپ په غزل وړاندې کوي نو ما ته دا پته نه وه یقین وکړئ چې ذوالفقار کیپ دومره ښکلې غزل هم لیکي ډېر زبردست غزل یې لیکلی وو ډېر زبردست غزل یې لیکلی او د ملګرو ډېره زیاته مننه کوم چې ډېر په ښکلي انداز کې چې څنګه مخکې مونږ ووې او باران صاحب خو لږ د کلیوال طرف هم وکړه پکې هغې مننه کوم ډېره زیاته ډېر خوندور دې سره فایدې کېږي دا زموږ دا څوره ملګري چې پوهان دي یا جبور دي نو د دې دغه غټه وجه ده چې دوی په داسې محفلونو کې ناست دي او دغه ځای کې زده کړې کړي دي ډېر ته دي راغلي دي غټو دیوانو سره ناست دي